د امریکې د کانګرس دوو غړو د پاکستان د پوځ د مشر جنرال عاصم منیر په ضد د امریکا په کانګرس کې دا خواست کړی دی چې په هغه د بندیزونه ولګوي یا ولګول شي. د دې امکان شته دی چې د پاکستان د پوځ په مشر په امریکا کانګرس کې بندیزونه ولګي، کنه امکان یې نشته دی او دا طریقه کار سوي دې باندې بحث کوو. خو د دې نه مخکې چې دا سوچ په امریکا کې په خپله د کانګرس په دوو غړو کې څنګه را پیدا شو او په شای علتونه څه دي. غټ موضوع چې ده هم دا ده چې د امریکا په کانګرس کې دوه کانګرس غړي دا خواست کوي، نو په شای غټ موضوعات څه کیدی شي. د پاکستان د پوځ دا وخت تر ټولو غټ ټکی چې دی د تنوع پالیسي ده. په امریکا کې دیتا شاید ډیر زیات هرکلی نه کیږي چې د پاکستان پوځ هم د روس سره هم د چین سره او هم د امریکا سره یو شان تعلقات ساتل غواړي، خاصه توګه باندې د ټرمپ انتظامیه. د دې نه علاوه په پاکستان کې په کور دننه د ښاغلي عاصم منیر صاحب پوځي تګلاره چې ده هغې ته په واشنګټن کې څنګه کتل کیږي. دا د نن ورځې د بی کاسټ مهمه موضوع ده. ستړي مشه، زه رحمان بونیرما، دا بی کاسټ دی. د امریکا دوه د کانګرس غړو جو ویلسن او جیمی پینټا خواست کړی دی کانګرس ته چې د پاکستان د پوځ مشر جنرال عاصم منیر باندې بندیزونه ولګوي. د دې بندیزونو امکانات شته دی؟ آیا داسې کله شوي دي؟ په واشنګټن کې د پاکستان د پوځ د تنوع پالیسي ته په څه نظر کتل کیږي، په خاصه توګه د چین سره د هغو اړیکې، او په داسې حال کې چې د ښاغلي ټرمپ د چین سره یو تجارتي جګړه اعلان کړی دی، دا څومره معنی لري؟ د دې علاوه په پاکستان کې د بشري حقوقو خلاف ورزي وغیره وغیره د دې په بنیاد آیا دا امکان لري که نه؟ او دې سره د امریکا او پاکستان تعلقاتو باندې د دې یوازې د دې خواست سره چې په کانګرس کې د پابندۍ شوی دی په تعلقاتو د واشنګټن او د اسلام آباد اثرات څه کیدی شي؟ دې باندې زه غواړم چې هغه امکانات واضحه کما او هغې باندې بحث وکما او د هغې د امریکا دریځ او دلیل او د واشنګټن او دریځ او دلیل ووایم. خو د دې نه وړاندې آیا داسې څه بنیادي شیان دي چې د کانګرس دوه غړي دې ته راوپارول چې په کانګرس کې ووایي چې د پاکستان په پوځ مشر جنرال عاصم منیر باندې بندیزونه ولګول شي؟ دې کې 15 مهم ټکي دي. یو د پاکستان کورنۍ ټکی دی، په کوم کې چې د بشري حقوقو خبره تر ټولو غټه کیږي، او پاکستان بشري حقوقو خبره چې کله کیږي نو دوه ټکي په پام کې ساتل پکار دي. یو د پاکستان کې د سیاست وضع، په کوم کې چې عمران خان او د هغه ګوند دا فکر کوي چې په جنرال عاصم منیر ظلم او جبر کوي، او عمران خان او د هغه پلویان چې دي د هغو سره زیاتې روان دي او د بشري حقوقو خلاف ورزي کیږي او جمهوریت ته زیان دی. یو ټکی دا دی کله چې پاکستان کې دننه پکې خبره کیږي. بل ټکی دی کې د بشري حقوقو خلاف ورزي ده، په خاصه توګه په وروستیو کې د پښتون تحفظ مومنټ په هکله د پاکستان د پوځ پخوانۍ تګلاره اوس هم موجود ده، او په بلوچستان کې کړکۍ ځپلې صوبه چې کوم ده په دې کې د پوځي عملیاتو لپاره د هارډ پالیسي یا سخته پالیسي چې ده د دې اعلان دا کورنۍ ټکي دي. د دې علاوه 3 نور مهم ټکي دي. یو د ګاونډیو سره تعلقات لکه افغانستان او هندوستان سره، او بیا په نړیوال ډګر باندې د امریکا سره. راځي چې زه د عاصم منیر په واکمنۍ کې یا په مشرۍ کې کوم چې د پوځ مشر دی په دې موده کې عاصم منیر څه تګلاره خپله کړې ده. نو شروع به وکړو موږ د افغانستان په موضوع باندې. د طالبانو په واک کې د راتګ نه وروستو په 2015 کې پاکستان خوشحاله و، هرکلی یې کوو، جشن یې کوو، دې ته د غلامۍ د زنځیرونو ماتولو سره تعبیر ورکوو. د پاکستان د پوځ د استخباراتو مشر جنرال فیض حمید کابل ته لاړ، او د امریکا او د ناټو د افغانستان نه په کال 2023 کې وتل یې د خپل فتح، د خپل ګټې او د خپل ویاړ په باب باندې خلکو ته ښودل، او په خپلو ولو باندې دغه پیتې خلکو ته ځلولې چې دې کې د دې کامیابي ده او د طالبانو راتګ ته خوشحاله وو. دا خبرې د پاکستان په مطبوعاتو کې لیدل کېدې. لکه مثال په توګه د هغه وخت وزیر اعظم عمران خان ویلي چې د غلامۍ زنځیرونه مات شو. د هغه وخت اوسنی چې کوم دفاع وزیر دی هغه وخت سیاسي مشر و، هغه ویلي چې
خدای موږ سره دی، تاسو سره وسلې وي خدای موږ سره دی، او داسې نور دا د هغه ټکي دي کم چې د مثال په توګه اخیستل کېدی شي. خو اوس په وروستیو کې پاکستان دا تور لګول زیات کړل او پیغور کولی هم زیات کړل، شکایتونه کولی هم زیات کړل، او ګواښونه او اخطارونه کولی هم زیات کړل چې د طالبانو د واکمنۍ نه وروستو د پاکستان په یو شمېر سیمو کې ترهګرۍ پیښې سیوا شوي دي، او دا د ترهګرۍ حملې چې دي دا ټي پي کوي، تحریک طالبان پاکستان، او طالبانو او واکمنانو چې دي هغو ته پټ ځایونه ورکړي دي، په شای ولاړ دي. دا تورونه افغان طالبان ردوي. پاکستان 2 ځله قوي توګه باندې په افغانستان کې دننه هوایي بریدونه هم کړي دي. نو دا تګلاره اوس هم د کوشش کوي چې سفارتي تګلاره وي، خو بلې خواته نظامي او پوځي ګواښ چې دی هغه موجود دی، او دا وخت جنرال عاصم منیر په دې باندې یقین لري چې پاکستان دا حق لري چې د خپل هیواد تحفظ لپاره حملې وکړي. په خاصه توګه کله چې په ژوب کې تیر کال د طالبانو لخوا د پاکستان په یو چیک پوسټه حمله شوې وه، تر 48 ساعتو پورې دغه پوځي مرکز چې دی دا په محاصره کې و، نو بیا او ډېر پوځیان یې وژلي وو. نو بیا د پاکستان د پوځ جنرال عاصم منیر ژوب ته لاړ او هلته یې وویل چې طالبانو ته د آخري وارننګ دی او هغه به اوس هر ځای چې نه پرېښودل کېږي، او د هغې وروسته په خوست او کونړ کې په دغه سیمو کې پاکستان پوځ حملې وکړې. نو طالبانو سره تګلاره چې دا یو خواته سفارتي هلې ځلې هم روانې دي. ماته د پاکستان د مهمو چارواکو چې په تېرو 2 اونو کې ورسره خبرې شوې، هغو دا ویلي چې اوس هم د پښتونخوا حکومت کوشش کوي چې یو پلاوی هلته ولیږي او سفارتي کوششونه وشي. خو بلې خواته اخطار او جنګ او جګړه موجود ده. یو تګلاره دا شوه. دویمه شوه د بلوچستان وضعیت. د بلوچستان وضعیت 2 فیکټر دی، په دې لحاظ سره ډېر مهم دی. یو خو په پاکستان کې د چین اقتصادي راهداري چې دا کوم ته چې سی پیک ویل کېږي، چاینه پاکستان اکنامک کوریډور، په دې کې د 40 بلین نه زیات 19 د سرمایه‌کاري شروع کړې وه، تر 80 بلینو ډالرو پورې سرمایه‌کاري هلته شروع شوې ده. او چین لپاره دا منصوبه ځکه مهمه ده چې دا د هغو د نړیوال پروجیکټ ون بیلټ راوټ انیشیټیو چې کوم دی یا نړیوال کمربند د دې مهمه برخه ده. چین غواړي چې دې ته تحفظ وي. په دې کې یو دا پروجیکټ دی. دویم دا دی چې په بلوچستان کې د تیرو 20 کالو راهیسې د بیلتون غوښتونکو چې کوم تحریک دی BLA په نوم باندې، او د هغې مختلفې څانګې دي، دغه تحریک په وروستیو کې د هغو په عملیاتو کې تیزي راغلې ده. یعنی ځانمرګي بریدونه شروع کړي دي، په پوځي مرکزونو باندې بریدونه مخکې کول، خو اوس یې په یو ریل ګاډی ونیوه، بیا یې هغه د برید لاندې و تر ډېره وخته پورې، پای کې ډېر پوځیانو وژل شو، ډېر خلک ووژل شو. د پاکستان پوځ دا وکړه چې ترهګر یې مړه کړل، خو هغه ځان ته ترهګر نه وایي، هغه ځان ته د سرمچاران وایي، د ازادۍ غوښتونکي وایي. هغه وایي چې د پاکستان د ظلم او جبر نه او د هغو په وسایلو د قبضې نه بلوچستان خلاصول غواړي. نو اوس دغه ځای کې دا دویم ټکی دی چې د پاکستان د پوځ د دې حملې نه وروستو چې کومه شریکه غونډه وشوه د امنیتي شورا، او ټول پکې راغونډ شوي وو، پای کې وویل چې نور به سخته او داسې تګلاره وي چې هارډ پالیسي ورته وویل، یعنی سافټ پالیسي به نه وي، خبرې به نه وي، جرګې به نه وي. هغه خلک چې دی فکر کوي چې دا پاکستان کې ورانۍ جوړول غواړي، هغو ته د دښمنان وي، او د هند او د نورو دښمنانو غلیم په لمسه باندې وایي چې دا کارونه کوي. 2 ټکي د بلوچستان په موضوع باندې د پاکستان د اوسنۍ پوځي تګلارې د جنرال عاصم منیر په مشرۍ کې دغه دي. اوس به راشو د جنرال عاصم منیر په مشرۍ کې یو بل مهم ټکی چې آیا پښتون تحفظ مومنټ کوم چې د پاکستان د پخواني پوځي مشرانو خاص کر جنرال باجوه په وخت کې په هغو په هکله چې کوم تګلاره وه، او د هغې وخت پوځي مشرانو په واس کومې دی ته د دښمن علاکاران ویل، یا د خپل ISPR په غونډو کې دی ته ویل چې دا د هندوستان او افغانستان د استخباراتي ادارو په لمسه باندې په پاکستان کې اړۍ ګړۍ جوړول غواړي. ای داسې کومه خبره عاصم منیر خپله هم کړې ده. نو عاصم منیر په خپله داسې کوم ټکی نه دی ویلی، خو هغه تګلارې چې په هغه وخت کې موجود وه اوس هم موجود ده. یعنی دوی ته د دښمن په سترګه کتل یا په دې باندې شک کول، یوه د دوی خلاف عملیات کول، د دوی خلک چې دی نیول او هغه باندې تشدد کول. مثال په توګه علي وزیر د هغلي باجوه په وخت کې هم په جیل کې و او اوس هم په جیل کې دی، او داسې د هغو نور یو شمېر مهم مشران چې دي هغه اوس هم په جیلونو کې. گویا که عاصم منیر خپله داسې څه نه دي ویلي، خو د پوځ مشرتابه اوس هم PTM ته د شک په نظر ګوري، او هغه تګلاره چې د PTM د هند او افغانستان استخباراتي ادارو ته نږدې دي تصور و اوس هم تر ډېره حده پورې موجود دی. PTM
سره د خبرو لپاره پخوا هم ځینې خلکو دا فکر کوي چې خبرې کېدل پکار دي، اوس هم دا فکر کوي چې خبرې کېدل پکار دي، خو د پوز مشران چې دي په ممکنه توګه باندې دغې په ضد او خلاف دي. او پی ټي ایم په خپله د بشري حقوقو چې کوم تحریک دی، کوم چې د پاکستان په پوز باندې دا سوال او پوښتنه پورته کوي چې دی د ترهګرۍ خلاف عملیات همیشه مشکوک پاتې شوي دي، د دې پلټنې پکار دي، دی دغه ترهګرۍ خلاف عملیاتو کې ذاتي مالی ګټې ترلاسه کړي دي. ولس او په ذاتي ځانګړې توګه پښتون ولس چې دی، افغان ولس چې دی، هغو ته ظلم، هغو سره ظلم کړی دی، هغه یې بېابرو کړي دي او د دې خلاف یو تحریک موجود دی. د هغو دریځ اوس هم دا موجود دی، په خپل ځای ولاړ دی. دا د پی ټي ایم په هکله د پاکستان د پوز اوسنۍ تګلاره شوه. را به شو اوس هند او د پاکستان اړیکو ته. د هند او پاکستان اړیکې د ډېر وخت راسې ترنګلې دي، خو کله نه چې جنرال عاصم منیر راغلی دی نو هغه د ښه کېدو په ځای باندې لا زیاتې کړکېچنې شوي دي او د کشمیر په اړه د پاکستان سخت دریځ کېدی شي دا د هند او پاکستان ترمنځ چې کوم اړیکې دا نور ترنګلې کړي. اوس به راشو د امریکا، چین او روسیې ترمنځ د پاکستان امنیتي تګلارې ته. دا پکې تر ټولو مهم ټکی دی، کوم ته چې د تنوع پالیسي ویل کېږي. امریکا دا وخت د چین سره د اقتصاد جګړه، د تجارت جګړه یا ټریډ وار چې دی دا اعلان کړی دی او هغه یو ډېر مهم ټوکی دی. چین د پاکستان مهم پارټنر دی یا شراکتدار دی. چین په پاکستان کې ډېر لوی سرمایه‌کاري کړې ده او چین چې دی هغه دغه سرمایه‌کارۍ لپاره پاکستان سره کومک کوي. پاکستان دا وخت چې کومه تګلاره ده هغې ته د پاکستان د پوز د مشرتابه لخوا چې کتل کېږي، څېړونکي هغه داسې ګوري چې دا تنوع ده. دی د امریکا سره یعنی د واشنګټن سره هم تعلق ساتل غواړي، دی د تهران سره هم تعلق ساتل غواړي او دی د ماسکو سره هم تعلق غواړي. اوس تهران، ماسکو او بیجینګ چې دي دا تعلق د واشنګټن د تعلق نه بدل دی. واشنګټن د دغه درې واړو سره دا وخت په جګړه کې دی، په مخالفت کې دی، په منځني ختیځ کې د ایران سره، دلته د روس سره، هلته د چین سره. د چین سره تجارت په موضوع باندې، تهران سره ترهګرۍ په موضوع باندې او د روس سره د اوکراین په موضوع باندې. پاکستان البته د تنوع پالیسي غواړي. په دې ځای کې امریکا واشنګټن ډي سي د پاکستان د پوز دې تګلارې ته څنګه ګوري. دا اوس پایلې ته چې راشو نو په دې کې آیا د دې پابندۍ امکانات څنګه کېدی شي. د کورني وبخښئ په کورني موضوعاتو کې مانه چې کوم غټ ټکي شو د دې نه مخکې زه پایلې ته راشم. د کوم په بنیاد چې دوه امریکایي کانګرس غړو زیات فکر کېږي چې دا خواست کړی دی په کانګرس کې، هغه دی په پاکستان کې کورنۍ سیاست او د پاکستان د یو مشهور سیاسي ګوند پاکستان تحریک انصاف چې پخوانی وزیر اعظم عمران خان دا وخت په قید کې دی او هغه یې مشري کوي. د هغو ډېر غړي نیول شوي دي، په عمران خان باندې ډېرې مقدمې جوړې شوي دي. د عمران خان پلویان وایي چې دا مقدمې غلطې دي. دلته په واشنګټن کې په امریکا کې د هغو چې کوم پلویان دي هغه ډېر طاقتور خلک هم پکې شامل دي. په ممکنه توګه باندې څنګه چې په تېرو څو میاشتو کې د امریکې نه ځینې کانګرس غړو ټویټونه کول، په ایکس باندې لیکل کول چې عمران خان دې آزاد کړی شي، عمران خان په قید کې ساتل شوی دی، دا ظلم او جبر دی. دا هم د هغه لړۍ یوه کړی وي، د هغه عامل یوه کړی وي. او څنګه دا وي ځکه چې دلته په امریکا کې چې کوم لابیستان دي، لابیستان هغه خلکو ته وایي چې د خاصو مقاصدو لپاره په کانګرس غړو باندې اثر انداز کیږي او په هغو باندې پالیسي او تګلارې بدلوي. دا اسانه تشریح ده او د دې لپاره هغه پیسې اخلي او دا پیسې اخیستل چې دي لیګل یا قانوني دي. یعنی لابینګ چې دی دا په امریکا کې قانوني ټکی دی. که ته د یو ګوند نه پیسې واخلې، د ادارې نه یا د یو ډلې نه، هغه پیسې په انفلوئنس باندې په چا باندې د اثر انداز کېدو لپاره استعمال کړي د کانګرس په یو غړي باندې او هغه ته مجبوره کړي چې ته په کانګرس کې یو قانون پاس کړه یا مخالفت وکړه او هغه په دې پیسو په بنیاد تا کړی وي، نو دا قانوني ټکی دی. نو هغه لابیستان اوس هم موجود دي. په ممکنه توګه باندې هغه لابیستانو دا خبره کړې وي، خو دا تر دې حده ورته نه دي کتل پکار. دې حده ورته ولې نه دي کتل پکار؟ زه اوس هغه پایلې ټکي ته راځم او په هغې باندې بحث کوم. ځکه چې د چین موضوع ډېره مهمه ده. ما پې بحث وکړو، ما خبره وکړه د امریکا لپاره او پاکستان په دغه ځای کې ولاړ دی. د ټرمپ انتظامیه چې دی د هغو غیر معمولي اقداماتو کې په ممکنه توګه باندې دی کې ځینې نور کانګرس غړي هم شامل شي، خو د دې امکان په دې بنیاد باندې د پوز مشر باندې دا پابندي لګول دا یو ډېر غټ ټکی دی او د دې امکان په ظاهره اوس په پایله کې زه وایم چې ښکاري، نو ځواب دی نه. داسې مخکې هم شوي دي. د امریکا په کانګرس کې دا قسمه خواستونه پخوا هم شوي دي.
خو واشنگټن او پینټاګان اوس هم پاکستان خپل یو مهم ائتلافي ګڼي ترهګرۍ خلاف تګلاره کې د چین سره د هغو چې کوم جنجال دی هغه په خپل ځای باندې دی د ایران سره چې جنجال دی هغه په خپل ځای باندې دی خو پاکستان اوس هم په ډیرو زیاتو ځایونو کې امریکا شاید خپل مهم انډیوال ګڼي د چین د موضوع نه علاوه په دغه سیمه کې ترهګرۍ د هغو مرکزونه د امریکا دا خوب چې باګرام ته بیرته لاړ شي د علاوه پخوا هم پاکستان امریکې ته اډې ورکړي دي شمسي ایربیس و جیکب آباد و او د پاکستان په کور دننه د امریکا ډرون جهازونه چې وو هغه به موجود وو هغه به الوتله او په وزیرستان کې په نورو سیمو کې به حملې کولې اوس هم پاکستان چې دی هغه د امریکا سره تعلقات نه دي ختم کړي امریکا په ممکنه توګه باندې پاکستان په دې عقل دا ځواب ووایي چې دا خو د کانګرس دوه غړو دا خواهش کړی دی څنګه چې په پاکستان کې مثال په توګه د جماعت اسلامي یو ګوند یو سینیټر راپاسي هغه دا خواست وکړي چې یاره د فلسطین او اسرائیل په موضوع باندې د اسرائیل خلاف یو قرارداد پاس کول غواړي خو پاتې پارلمان ورته وایي چې دا د سړي ذاتي خواهش دی یا داسې نشو کولی یا د عوام نیشنل ګوند یو غړی راپاسي یو سینیټر یا دوه راپاسي هغه وایي چې طالبانو په موضوع باندې د پاکستان تګلاره سمه نه ده په دې موږ د قرارداد وړاندې کوو په دې قانون سازي پکار ده نور پاکستان چې دی یا مولیان چې دی هغه مخالفت وکړي په ممکنه توګه باندې دلته هم دا داسې ټکی وي او هم په دغه ځای کې پاتې شي او په دې نه اورېدنه وشي او نه د واشنګټن او د اسلام آباد تعلقات خراب شي خو دې ته یو واضح ټکی ځکه داسې زه وایم چې دا د لابینګ نه وروستو که دا وړاندیز شوی وي نو بیا به نور پاتې د 200 نه زیات د کانګرس غړي د 100 نه زیات سینیټران او د امریکا د پوځ د پینټاګان د دفاع وزارت تمام چارواکي په دې قانع کول وي چې د پاکستان په پوځ مشر باندې بندیزونه لګول چې دي دا د واشنګټن لپاره په سیمه کې د پاکستان لخوا ډیر زیات مسایل جوړولی شي ډیر زیات جنجالونه او مشکلات سوا کولی شي او پاکستان په خپل وخت باندې د خپل وس مطابق داسې وخت په وخت کړي هم دي لہذا د دې امکان ځکه هم نشته دی خو دا یوه توره چې راځوړنده ده او هغه دا ده چې د پاکستان د تنوع پالیسي په کوم کې چې د جنرال عاصم منیر کردار دی دې ته شاید په امریکا کې په دې نظر وکتل شي چې څه نه څه فشار ضرور موجود دی پاکستان لخوا دې ته په ممکنه توګه په هغه لیول ځواب ونه ویل شي ها البته د امریکا په حق له د امریکا د کوم پوځي مشر په حق له د پاکستان کوم سینیټر د پاکستان کوم د قومي اسمبلۍ غړی راپاسي هغه یو قرارداد هلته وړاندې کړي او هغې باندې بحث ونه شي بس د هغې یو ځواب ورکړی شي دا تر دې حده پورې ممکن ده زه رحمان بون یم دا بي کاسټ دی تاسو کولی شئ چې دې بي کاسټ باندې خپل نظرونه موږ ته وښایئ او په بلوچستان کې په ځانګړې توګه زما خیال دا چې کوم موضوع ده کوم حالات دي د پاکستان د پوسټ تګلاره را په دې باندې یو تفصیلي بي کاسټ پکار دی که نه تاسو ما ته په کمنټس کې لیکلی شئ تر بل بي کاسټ پورې خپل خیال ساتئ